مسألة سبب. دل دام لاين ودا پشتنا كون چه تورات افضا كتاب بولي ودا فران بولي كان بولي. فالتورات كي هم دا فلسطين دا اسرائيل دي. قرآن شريف هم يأيش فلسطين دا اسرائيل دي. دا سورة مائدة يوستم آيات دي. فاغا كي الله فاق فرمائي وإذ قال موسى لقومه ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم. دا ټول تفسیرونه تاسو پروګوي په دغه تفسیرو کې څه دي؟ ابراهیم علیه السلام له بابل څخه چې د نن عراق ورته ویل کړي په 200 قبل مسیح کې راوځي سره له خپل وراره لوط علیه السلام او په دغه فلسطین چې راګډلي الله هو ده طبيعي شتا ده لبنان ده غرط سلوك ودره شتا كما ده نظر رسالي ده طول خاور ما استاد اولاد لپار مختصة کرده او بيا كتبه تاسي وغره كتبه ده طول تفسرون بخش موجود ده جذباتي من يسون سبايدا لرش پل ورده اس ده طول تفسرون وغره پا كتبه كي د عربو په ژبه کې چې د کتبه ټکی راشي نو یوه معنا یې دا فرضیت لکه الله پاک فرمایي کوتب علیکم الصیام دا روزه ما پر تاسو فرض کړې بل معنا یې دا حصه یعنې ستاسو لپاره ما دغه حصه ښکاره کړې ده لکه و میراث علم الفرائض ویل کړي یعنی هغه علم چې په هغه کې د میراث خورو ونډې ښکاره دي کتبه په معنا د دسخط او د لیکلو سره هم دي هغه مفسرین بیا یې په لوحې محفوظ کې فلسطین د اسرائیل په نامه لیکلی دی دسخط کړی دی نو تاسې دا فالتونه جوسونه وکړي دا روح المعانی ته نه لري لا قرطبي تنه لري لا دا تمام تفاصيل لتا سره نه صحن لري د زوی دا کوم کړه لتا سره نه نو دا پالتو من یو سونه دا حل کو تغلط من یو سونه دا څه معنی لري دوما خبره دا ده چې د فسر فلسطین مسله څه ده حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فلسطین فتح کړی دی پاش پاڑا سم علیا اول سم حیر کی دا پر فلسطین باندی بازنطین حکومت تی چاہا عیسائی دی دا عیسائیانو او دا یہودیانو دا عیسیٰ علیہ السلام زمانی دا فلکی لنگ دا ولیس دا عیسیٰ علیہ السلام یہودو پانسے کرے گی دا د پانسیل غږ یهود پر پورته کړی دی له هغه وخته د عیسایانو او د یهودیانو جنګ دی لهذا د عیسایانو حاکمیت دی پر فلسطین باندې او د عیسایانو اسقف دا مطالبه کوي چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د رایش له ورسره د معاهده وکړي او چې څه وخت دی معاهده ورسره کړي دا د عیسایانو مطالبه ده چې ته به یهودیان په استوګه و فلسطین ته نه راتلې دولې هغه خو صحیح پر لیکن چې څه وخت یې د دوی د عبادت ځای حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ویلي چې عیسایانو ګن پکښې اچاوه دا چې اوس موربي دیوارې دریا ورته بیایي لیا هیکل سلیمانی ورته بیایي لیا صخره ورته بیایي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په خپل لاس هغه ګن پاکوي او بیا وهی جنت اجازه تر کې چې دا ساتي د عبادت ځای نو جنگ د عیسایانو دی سیاست دانانو او ملایانو او مسلمانو ته پغاړو روی سه د خدمت وکړ کده د بل هم د ځان پر سر باندې پات او بیا انګریزانو په 1913 کې په 1913 کې دا فلسطین لعثماني حاکمیت اخستی لهغه بعد د یهودیانو
بين الأقوام التنظيم د برطانیې له قابلې څخه تحریري درخواست کړې وه چې فلسطین زما آبایي وطن دی نو دا خپل آبایي وطن یو رب غوښتنه سره ایستلی یم په 1500 قبل مسیح کې بل وار پای تاسې ایستلی یم په اویایمه صدۍ عیسوي کې نن ته حاکمی اقتدار یو لتا سره دی و ما ته د خپل پلارني ملک د استوګې اجازه په دا وخت کې د انګریزانو وزیر خالده بالفور دی او هغه د خط لري چې ستا درخواست په کابینه کې منظور دی او تاسې په خپل آبایي وطن کې استوګه اختیارولی شئ او د عربو چې بالته ویشته وو عرب خپلې ځمکې پر اسرائیل چې ورته خوله یې وروځي په هغه قیامت یې پر خرڅوي او دلته استوي اوس د پاکستان وال په پړیو نتم کړی ای زه مجاهد یم دلته د کور اباده کړ چې ورته ورځي فلسطین ناپاتو مجلسونه والې کوي یا په 1918 کې انګریز دغه فلسطین و اقوام متحده ته حواله کړی په 1918 کې اقوام متحده یو قرارداد پاسوي او فلسطین پر دوه برخې دلوشي مغربي حصه یې اسرائیل ته ورکوي مشرقی حصہ و فلسطینیانو ترکوی او پدا هم سر خلاص کی فلسطینیان لیا دی مسلمانان نی دی پاگی کی عیسائی ننس مگر دغا تجوید اسرائیل قبلوی دخبل حکومت اعلان کی اقوام متحدہ تسلیموی فلسطینیان پر دخ تجوید انکار کی او انکاری دا اسلام پواجہ ندائی انکار په دې وجه دی یو خبر دا کی چې و اسرائیل ته د فلسطین تاسو د دندکیش فصل کې شپږ دوس ونډې ورکړې دي و موږ ته په سر کې څلور څلور ونډې راکړې دي برخه مکان دا اوس د اسلام جګړې دوه خبره چې و دلته جار ټبش دا عیسائی وو او خو عرب وو دا د عرب نشنالیزم داوا داوا چې دا فلسطین دا د عربو حاکمیت دی اسرائیل د حاکمیت حق نه لري نو ځکه او قومیت دغه دوې خبرې بنیاد ته جوړوي چې څه وخت فلسطینیانو پر دا تجویز انکار وکړ د عرب او د اسرائیل جنګ شروع شو د مصر د اعلان دی که اردن یې ځینې اعلان دی که د فلسطین د ځینې اعلان دی که شام یې ځینې اعلان دی بیا چې دوی خپل غوږونه خلاصول نو پاسې پورې وخت نن دا څلور څلور فیصده دا خلک فلسطینیانو سره څوارلس فیصده ځمکه پاتې د مکې ایمان بیایي چې له اسرائیل سره وژغړلی یاسته چې د امن بحال شي محمود عباس د فلسطینیانو صدر دی هغه به زور سره راغلم چې امن بحال شي د اسرائیل وزیر دفاع وراځي د اسرائیل وزیر خارجه بحرین له وراځي استقبال یې کړ دی په پاکستان کې ملایان په پړ نه رتل ما ملا صدر سنګه دی دی پردای زور ورلی که تا خپل زور لرله بیا به د نر بوله دا پارتی من جسو نوالی دی لہذا لہذا بعد پنون سو وشکی تکی بیا مرکا وستا دا اسرائیل او دارا خلیا دا اتا چلوش پر قرارداد باندی زور ورکی دا فلسطینیان حکومت رو قائم کی چو اوز دا حکومت قائم کری وای پر دا غد چلوش چلوش کی سادا باندی باچهی بی خپل ہوا کرنسی بی خپل ہوا شناختی کارت بیا خپل وو پاسپورت بیا خپل وو
نور دکی دعوت ساتله ده هغه خراب برخه مو دعوت ورته سره لہذا ما بو ټول سیاستدان او ملعان ته گنجائش گزارش داری چې داخله کتا ست ور نسی د دغه ولې دل نه دی هغه خو یې دی هغه خو له وی ما دلن دے پولو سیاسی جماعتو او لیڈرانو دا خدا پستنکم چی داموشی جمهوریت او انتخابات غارو